الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. قابل احترام مشر دا متحدہ مجلس عمل صدر جناب حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب، صدر متحدہ مجلس عمل خیبر پختونخوا جناب مولانا گل نصیب صاحب، نائب صدر متحدہ مجلس عمل خیبر پختونخوا جناب مشتاق احمد خان صاحب، پسٹیج ناستو مشرانو او زما د ملکنڈ جنسی د ملکنڈ ضلع غیرتمندو، عزتمندو، قدرمندو، جرأتمندو مشرانو او مټورو ځوانانو، مخورو ځوانانو، زورورو ځوانانو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. دا ستاسو نننی جوش، دا نننی عظمی شانہ جرگہ او دا جلسہ دا 25 جولائی نا مخی مخی دا دے خبر اظہار و اعلان دے کہ انشاءاللہ تعالی 25 جولائی نوربا و پاکستان کے دا اسلامی انقلاب او دا اسلامی نظام نوری کم خلق چھ خوبون آئینی کہ دے پاکستان نا با یو سیکولر او لیبرل پاکستان جوڑے گے، دلتا با جماعتون اورانی گی، کلبون با آبادی گی، دلتا با دا قرآن او دا سنت آوازون بندی گی او گانا بجانا او اوریانی و پہاشی با عام کی گی. نند دے مسلمانانو دا فیصلہ دا چھ دلتا با صرف و صرف یو اسلامی پاکستان، یو خوشحالہ پاکستان، دو قرآن پا نور باندے منور پاکستان جوڑے گی. زمارنو منگ دا سر پارا متحدہ مجلس عمل جوڑ کڑے رہے، منگا دا نورو پارٹو غنتے دا چالمی اسٹیبلشمنٹ پا اشارو باندے سیاست نکو. زمونگ سیاست دا دا بش او دا ٹرم سیاست نہ دے، زمون سیاست دا تعصب او دا نفرت سیاست نہ دے، زمون سیاست دا ذاتیاتو او دا ذاتی مفاداتو سیاست نہ دے. زمون دا طول اجتماعیت دا چرتا دا یو ظالم جاگردار او دا یو ظالم سرمایدار دا پارا نہ دے. اللہ حاضر دے منگ چی یو شبیو من پا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ باندی یو شیو. یو نظریاتی کاروان دا MMA، یو نظریاتی مورچہ دا MMA، او منگا یو واضح منشور، یو واضح پروگرام خپلو نسو خپل قام لورکو. محترم ورنو او یا کالونا چکم خلق مسلط تی پا پاکستان، اگا کر پیپل پارٹی پنم دی، اکر مسلم لیگ پنم دی، او وصر دوارو پارٹو اگا یتیمان چے پی ٹی آئی کرا جمع شوی دی، دا ٹول اگا خلق دے، دا اگا لابی دا چے دوی دا پاکستان نظریے سا غداری کرے، دوی دا پاکستان دا جغرافیے سا غداری کرے، دوی دا پاکستان شناخت ختم کرے، او دا دے لیڈرشپ تا وجنا چه دوی تا سرخی پوڈر ہم امریکہ لگئی، دا آغا لیڈرشپ تے چه دا دے آغا ٹول تربیتم پا امریکہ و برطانیہ کے گی. عالمی میڈیا
د دوی په شا باندې ولاړه ده. عالمي بینک او عالمي انجیوز د دوی په شا باندې ولاړ دي. د دوی څه کارنامه ده؟ د دوی کارنامه دا ده چې دا وطن ته مهنګایي ورکړه او د دې وطن بچی د وړبین په زنځیرونو کې وتړه. دا غربت، دا بدامني، دا کرپشن، دا د جماعت مولا نه دی کړی، دا د دوی د وجې نه دی. د وجې نه رونو نوی پاکستان نه، اسلامی پاکستان، قرآنی پاکستان، هغه د قائد اعظم پاکستان، هغه د علامه اقبال پاکستان، د شهیدانو پاکستان، د مجاهدینو پاکستان، د منبر او د محراب پاکستان، د جماعت او د مینار پاکستان، د ګیرې او د پټکي پاکستان، د بورقې او د پردې پاکستان، د غیرت او د بادرۍ پاکستان، د ډبو او دمانو پاکستان نه، د غزنوي او د ابدالي پاکستان به جوړوي انشاءالله تعالی. زما محترم ورنو په دې وجه دا د 2018 الیکشن دا د نظریاتو الیکشن دی، دا د تهذیبونو جنگ دی، دا د حیا او د بے حیاي جنگ دی، دا د غیرت او د بے غیرتۍ جنگ دی، دا د جماعت او د کلب جنگ دی، دا د غلامان مصطفی او د غلامان ټرمپ په منځ کې جنگ دی. دې وجه نه زما محترم ورنو د متحدہ مجلس عمل په دې جدوجہد کې قدم هم جهاد دی، ووټ ورکول هم جهاد دی، سپورټ هم جهاد دی، نعره لګول هم جهاد دی او انشاءالله تعالی MMA به کامیابیږي. د دې نور په تندو شکست لیکلی دی. زما محترم ورنو که الله رب ذوالجلال په 25 جولائی موږ له کامیابي راکړه نو موږ به څنګه پاکستان جوړو. زما دا یو ارمان دی چې داسې پاکستان جوړ کړو چې د پاکستان د چیف جسټس په لاس کې د انګریزۍ د کتاب په ځای قرآني او چې کوم جج په قرآن فیصلې نشي کولی هغه د پاکستان غونته اسلامی ملک جج هم نشي جوړېدی. دې وجې نه په قرآن فیصله زه یو داسې پاکستان غواړم چې د هر بچي په لاس کې قلم او کتابي، چې هر نوجوان ته روزګار میلاو شي، چې هر بے کور انسان ته کور میلاو شي. او منګه غریب سړی زمونږ خېټم ډوډۍ غواړي، زمونږ پنجم سپلای غواړي، زمونږ سرم یو ټوپۍ غواړي. نو ستاسو نه تپوس کوم چې هر تږی پکې وسکي او هر وږی پکې موړ شي نو ظالمه څه کور به دې وران چې که یو داسې نظام جوړ شي. زما محترم ورونو دا مالاکنډ ویژن دا د غیرتمندو غېږه ده، دا د مجاهدینو غېږه ده. دلته سکندر اعظم شکست خوړلی، دلته چرچل شکست خوړلی او انشاءالله دا د انګریز شاګردانو ته او د هغې پرکټیانو ته مخکې موږ شکست ورکړی دی او انشاءالله په 25 جولائی باندې به یو ځل بیا دوی له شکست ورکوو. زما محترم ورونو دلته بختیار مانی صاحب د MMA امیدوارو موږ دلته کمپین کوو، دلته داسې خلک راغلیو چې دلته به میخې راوسته وې تیار شوده به په خلکو سکل. دلته داسې خلک راغلیو چې دلته به تیارې ټرانسفرمرې ورکولې، خلکو شودم وسکل، خلکو ترې ټرانسفرمرې مو واغستې خو ووټ یې ورله ورنه که په دې خاورو کې ورله خوله وارتوله. نن بیا د لړکانې شهزاده راغلی دی او شهزاده وایي چې زه به لاس په لړکانه کېمه او ووټ به ماله راکوئ. زما محترم ورونو زه شهزاده ته ویمه چې هغه ورځې لاړې چې د مورکه به دې لاړې، هغه ورځې ختمې شوې چې تاسو به مدې او چرچې کولې. اوس 25 جولائی دا د احتساب ورځ ده، دا د انقلاب ورځ ده او دا د حساب کتاب ورځ ده. زما محترم ورونو که الله رب العالمین مونږ له اختیار راکړه دلته به تعلیم مفت ورکو او مخکې دا خبره مونږ ثابته کړې ده چې زه فاینانس منسټر او جناب اکرم درانی وزیر اعلی مونږ د دې صوبې بچو له
مفت کتاب ورکڑے اور ترنن پورے خلقو پلاسنو دما شمانو پلاسنو کے ہم اغا مفت کتاب دے. دما محترم ورنو ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم ایک اسلامی اور ویلفیئر پاکستان چاہتے ہیں جس میں کوئی بھوکا نہ سوئے، جس میں کوئی تعلیم سے محروم نہ ہو، جس میں کوئی نوجوان روزگار سے محروم نہ ہو. متحدہ مجلس عمل آپ کو ایک روشن پاکستان دینا چاہتی ہے جس میں ہر گھر میں روشنی ہو، ہر انسان کو عزت ملے اور عزت کے ساتھ جینا نصیب ہو. ان ظالم لوگوں نے تو آپ کو مہنگائی کا تحفہ دیا، بے روزگاری کا تحفہ دیا. میرے دوستو، آج پروپیگنڈے کا دور ہے، لیکن لاکھ پروپیگنڈا کرے جھوٹ جھوٹ ہے. ایک پروپیگنڈا یہ کیا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت نے خیبر پختونخوا میں 300 ڈیم بنائے ہیں. میں نے دیر میں پوچھا، سوات میں پوچھا، مالاکنڈ ایجنسی میں پوچھا، بلکہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے پوچھا کہ آپ کے علاقے میں کوئی ڈیم بنا ہے. آپ سے بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو پی ٹی آئی پروپیگنڈا کر رہی ہے کہ ہم نے 300 بڑے ڈیم بنائے ہیں، تو آپ لوگوں نے کوئی ڈیم دیکھا ہے؟ اچھا، یہ بھی اعلان کر رہے ہیں کہ ہم نے 1 ارب درخت لگائے ہیں. مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں کہ خدا کے لیے گواہی دو، تو 1 ارب پودے ہمیں تو نظر نہیں آئے. وہ جو ہمارے کسان اور دہقان گندم ڈالتے ہیں اور مکئی کا فصل، اگر اس کو شمار کرتے ہیں تو اپنی جگہ. میں سمجھتا ہوں کہ پروپیگنڈے کے زور پر اب کوئی بھی پارٹی چاہے بھی تو ہماری قوم کو دھوکہ نہیں دے سکتی. میرے پیارے بھائیوں، ووٹ آپ کی طاقت ہے اور اس ووٹ کی طاقت سے ظلم کا خاتمہ کرے، پاکستان کو محفوظ کرے، اسلام کو محفوظ کرے. میں نے مولانا گل نصیب صاحب سے عرض کیا کہ جناب والا آپ بڑے خوش نصیب ہیں کہ بلاول آپ کے نصیب میں آیا ہے. میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، لیکن 25 جولائی کو انشاءاللہ تعالی اس حلقے سے مولانا گل نصیب صاحب کامیاب ہوں گے. آپ کے پڑوس میں مولانا اسد اللہ صاحب کامیاب ہوں گے. یہاں جناب جمال الدین اور امجد علی کامیاب ہوں گے. آپ کے پڑوس میں ڈاکٹر ذاکر اللہ کامیاب ہوں گے. ہم افراد کی بات نہیں کرتے ہیں. میں خیبر پختونخوا اور پاکستانی قوم سے اپیل کروں گا کہ جہاں بھی کتاب ہے وہ آپ کا نشان ہے، وہ عزت کی علامت، ترقی کی علامت، روشن پاکستان کی علامت. اور کتاب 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 اور کتاب. اور آج کا فیصلہ یہی ہے کہ ٹپا پر ٹپا، کتاب پر ٹپا، ٹپا پر ٹپا، ٹپا پر ٹپا، ٹپا پر ٹپا، ٹپا پر ٹپا. محترم علماء، مولانا فضل الرحمان سے رمن پر شریکہ میں علم دے اور نور بلاغے خبر وارو بارل تاسدہ لوئے جلسہ جوڑا کڑا. زماد توقعون دیر لویا نہ دا سوات خلق راغلی، نہ دا براو دا لر دیر خلق راغلی دی. دا دین اس دو خلقو دا جلسہ جوڑا کڑا. دا دے خبر علامت تے انشاءاللہ تعالی کہ 25 جولائی باندے با خام خواہ تاسو کامیابی گئی. دا دے کامیابی مبارکباد در کوم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.